ډیرو درنو او قدرمنو لیدونکو السلام علیکم. خدای دې وکړي چې روغ جوړ خوشحاله به اوسیږئ. دا ژوندون تلویزیون دا او زه بشیر احمد اتل ستاسو چوپړتیا کوم. ژوندون میلمه خپرونه ده. نن نو په خپرونه کې راسره ډیر دروند او قدرمن میلمه ده. دا چې دا میلمه څوک ده او تاسو یې هم نه پیژنئ چې څوک به وي، زموږ د اهل هنود ورونو څخه یو قدرمن ورور منجیت سنگ لامبه راسره میلمه ده په خپرونه کې. نو نننۍ خپرونه یو خاص او ځانګړې خپرونه وي، چون زموږ د اهل هنود ورونو څخه کوم ورور مخکې په دې خپرونه کې نه و راسره میلمه سوی، خو نن خوشبختانه چې منجیت سنگ لامبه راسره په خپرونه کې میلمه ده او زه ډېر خوشحاله یم چې دوی ځان سره په خپرونه کې لرم. نو دا خپرونه به ډېر زیات خوند وکړي، دوی سره په مختلفو برخو خبرې وکړو. سنگ صاحب سړي مو شی په خیر راغلی خپرونې ته. انشاءالله اوسې په خیر اوسې. تاسو نه تاسو د همکارانو ټولو زیاته مننه کوو چې موږ ته مننه ورکړه او انشاءالله موږ دلته راغلو تاسو سره سټوډیوم کې. ډېره زیاته مننه کوم. خدای مو خوشحال لره آباد اوسېږي چې مخته موږ ته مو وخت راکړه او زموږ بلنه مو منله راغلی ژوندون ته. نو سنگ صاحب موږ چې کله څو خپرونې ته راواړو اولینه پوښتنه دا ترې کوو چې د افغانستان د کوم ولایت تر څو خبرو سره آشنا سو. ډېری دوستان به تاسو پیژني، تاسو به لیدلی یاست چې د افغانستان د کوم ولایت یاست، تولد مو چیرته سوی ده. نو که زموږ لیدونکو ته هم ووایئ چې د افغانستان د کوم ولایت یاست، چیرته مو پیدایښت شوی ده؟ زما پیدایش په اصل د ننګرهار ولایت یم او پیدایش مې خوږیاڼو ولسوالۍ کې شوی. اصل د خوږیاڼو یم. صاحب ښه ډېر ښه ډېر ښه. نو زده کړې تحصیل چې مو کړي؟ زده کړې تحصیل خو صاحب مونږ چې وخت پیدا شوی وو مالته انقلاب او جنګونه او دا شیونه، خو خپل مکتب درس مکتب څه چې مونږ خپل مذهبي تحصیلات دغه ټول مسار ته رسولي دي صاحب، نور درس مانه دی صاحب. ښه، لکه نور مکتب او پانتون دا شیان دي پرېږي؟ نه صاحب، هغه مې پرېږي صاحب. هغه وخت موږ ته زمینه برابر نه وه چې مونږ دا درس خپل تحصیلات سر ته رسولی وی، خو خپل هغه مذهبي درس هم خپل هغه مکتب هم خپل هماغه درمسال مرکزي جلال آباد کې مونږ خپل هغه سر ته رسولی دی صاحب. ښه ډېر ښه ډېر ښه. زمونږ دغه اهل هنود ورونه یا زمونږ سکرونه چې په افغانستان کې دي، ډیری چې زه ګورم د افغانانو دپاره خدمت کوي. دوی مثلا د یونانی طبابت په برخه کې د افغانانو دپاره ډېر خدمتونه کړي، ډېر کار کوي او اوس هم شته. البته په تیر حکومت کې پوس حکومت کې هم څلا اوس هم پاتې دي. څنګه ستاسو دغه وطنداران ټوله دغه برخه دغه ستاسو د دغې طبقې دوستان دغه برخه انتخابوي؟ ولې زمونږ خلک صاحب سابق نه تاجران تیر شوي دي، کاروباری خلکو پر د هر پروژه کې کار کړی دی، په هر سیستم کې کار کړی دی. زمونږ خلک په یونانی دواخانو کې ډېر مرحل دي او ډېر په سیستم باندې هغه سیستم کوم خلک چې حکیمي دوا دپاره سیستم دپاره کار کوي هغه خپل خاندانی دواګانو کار کوي. بعض خلک زمونږ شته چې خپل کسبي کاروبار رخ فروشي ده. زما خپل کاروبار رخ فروشي ده. زما شکر د خدای جلال آباد کې کاروبار دی. دلته په کابل کې زما کاروبار د رخت فروشي دوکانونه زموږ د کاروبار د رخت کپړو کار کوو مونږ صاحب. او بعض زموږ خلک شته چې د هر زمین اوس خپل خلک زموږ ټول لاړو وته لاړو دي ځینه په بعض مشکلاتو په وجه باندې او بعض خبرو په وجه باندې لاړ دي. بعض خلک بیا را روان دي، لخره بیا راځي زموږ وطن ته، لخره خپل وطن ته راځي. او ان شاء الله دلته بعض چا هر چا کسب کار چې دی هر چا هغه مخکې دلته مخکې کار کولو. اوس هم بعضې خلک زموږ رشته دي چې دلته په دوکانونه لري، په کارتچار کې لري، په کوټسنګي کې لري، په منډۍ کې لري، په کارت پروان کې لري. همدا تاري او نانی دواګانو کې ډېر ماهر دي صاحب، کاروبار دی یو ډېر ښه. دلته په هیواد کې دننه ستاسو دپاره داسې ځانګړی مکتب یا داسې ځانګړی کوم څه شته چې تاسو پکې تعلیم وکړي یا په تېر حکومت کې اوس اوسني حکومت درته جوړ کړی؟ په تېر حکومت کې هم صاحب موږ ته مکتب معلومونه یې ورکولي او درس ویلو. موږ دلته درمسال کې مرکزي کارته پروان درمسال کې معلومان راتللو درس ویلو ماشومانو ته، په جلال آباد کې مرکزي درمسال کې، همداسې په غزنی کې هم او په جلال آباد کې زموږ دپاره خپل ځای موږ سره و. بیا ځای موږ ورکړی او مکتب موږ ته معرف جوړ کړی و. امال تمنګ ماشومان پکې درس ویلو، لیکن اوس فعلاً موجود هم ګوسم موږ دپاره مکتب هم شته. زمین هر څه برابر دی، خو د سیده چې بعد زموږ خلک دا 2013 کال کې زموږ باندې په جلال آباد کې وه پېښه وشوه. له دغې نه وروسته زموږ دا خلک زړه نور داسې هغه شو، نور داسې کم باندې وطن نه ماجر شو، لاړو کوم خاص یو څوک یو خو لاړو څوک بل خو لاړو. اوس بیا انشاءالله امید خود په خدای باندې لرو چې بیا هم خلک زمینه برابر کړی دی چې انشاءالله بیرته خپل وطن ته راوستونه شي. ښه ډېر ښه. سنگ صاحب، یو خو په افغانستان کې زموږ ډیری هیوادوال چې دي اقتصادي ستونزې لري، اقتصادي کړکیچ سره مخ دي، او بیا په ټوله په خاصه توګه د افغانستان هغه خلک چې هغه کاروبار نه لري
اقتصادي ستونزې لري. ستاسو دلته بیا کاروبار څنګه ده؟ ښه ده، ګزاره روانه کیږي؟ شکر ده صاحب، شکر ده، خپل خدای نه ډېر راضي یو. کاروبار کې زمونږ خلک خو خپل ما غریبي د پاره غریبي کوي، خپل دوکانو د پاره دوکانونه او سیستم د پاره ما خپل او مړې ډوډۍ رزق خپل اولادونو د پاره پیدا کوي. شکر ده، خدای نه راضي یو. ښه، ډېر ښه. څومره وخت کېږي ستاسو دلته کابل ته راغلي؟ په کابل کې ژوند کوي که نه؟ اوس هم ژوند په ننګرهار کې ده. زه صاحب، زما نوم منجي سنگ لامبا ده. زه مخکې د جمهوریت وخت کې زموږ شورا وه، د هغې د معاون شورا، د اول شورا معاون وم. ښه، ډېر ښه. بیا چې زموږ دا خلک ټول مهاجر شو لاړو، بیا هغې وروسته دغه مسؤلیت زما په غاړه کې ده. زه اوس خپله رئیس د شورا یم، سرتسري شورا مشر یم، د هندوانو د سکانو. ښه، ډېر ښه. نو زما سفرونه، زه په هر ولایت ته ځم. زموږ داسې درمسالونه چې په کندهار کې دي، په پروان ولسوالۍ کې، په بولان ولایت کې دي، په ننګرهار کې دي، په چرکارو کې دي، په کندهار کې دي، په کندوز کې دي. دا هر ځای ته سفر کوم صاحب. او مخکې زمونږ کاروبار سیستم هم په جلال آباد کې، اوس هم په جلال آباد کې شکر دی خدای، زمونږ دوکانونه دي، کاروبار دی. نو کابل کې هم دلته منډۍ کې سره زرګل کې زمونږ دوکانونه دي، کاروبار دی. نو رفت آمد لرم صاحب، هلته هم زما ورځم د کابل کې مم، ډېر وخت کابل کې یم صاحب. ښه، ډېر ښه. دا چې په اوسني حکومت کې ډېری زمونږ اهل هنود ورونه یا سکان یا هندوان د افغانستان څخه ووتل، تاسو ور لاړی نه کتلی وای بیرته راغلی؟ نه صاحب، زه خو زما تللو دپاره ځم چې تولاد راغی، هغې وروسته مونږ یو چکر لاړو. ولې زمونږ فامیلونه افغانستان کې همالته دي، او همالته رفت آمد درو، لیکن زه خپل وطن مس پخ نه دی پریښی. زما خپله اوس کیس په کاناډا، په کاناډا کې دی، او زما فامیل ټول کاناډا کې دی. او زه خپله د خپل وطن سره ډېره مینه لرم. زما مینه، زما ایمیل بیا راغلی دی، بیا څو ځلې ایمیل راغلی، بېرته مې رد کړی. مالا د خپل وطن هېڅ وخت نه پرېږدم، یا به وطن یا به ژوند یا به مرګ، همدا وطن به وي. یعنی خپل وطن نو هېڅ په هېڅ صورت سره نه پرېږدي، ځکه چې پیدایښت دلته شوی، پلرنی وطن همدا ده. پلرنی وطن همدا دی، نیکه وطن همدا دی، همدا زموږ خاوره ده، همدا وطن همدا، همدلته یو صاحب. هغه دوستان، هغه فامیلونه چې تللي دي بیرون، ستاسو ورونه اهل هنود، زموږ ستاسو ورونه سکان ورونه چې مثلا تللي دي، هغوی څنګه دي؟ خپل وطن پسې خفه دي که نه دي خفه؟ ولا دی، ما سره خو هر ورځ خلک رابطه کوي، او کوم خلک چې تللي دي دومره په عذاب دي، دومره په دو پوځو ته راغلي چې بېرته لیاره نه لري چې بېرته خپل وطن ته راستون شي او بېرته خپل وطن ته راشي. نو همدا هر وخت چې ما سره خبرې کوي، وایي همدا دعاګانې کوه چې خدای هم بېرته خپل وطن ته راوله. همدې وطن کې وایي هماغه چای او ډوډۍ مونږ خوشحاله یو، نور د باندې وطن کې، د باندې خارج وطن کې مونږ پلاو باندې خوشحاله نه دي صاحب. بالکل بالکل. کنی البته په هندوستان یا په انډیا کې هم هلته هلته خو په پراخه توګه سکان او هندوان ژوند کوي، نو هلته بیا څنګه ستاسو لپاره د ژوند زمینه برابره ده که نه؟ هلته هم خوند نشته؟ نه صاحب، هلته هم هندوستان کې شکر دی زمونږ خلک چې مهاجر شوي دي، سال 1371 ته 1372 کې چې تللي دي خلک زمونږ صاحب. هم هلته مشران دي، زمونږ کمیټه ده، خالصه دیوان ده. نو هلته زمونږ درمسال ده، بیا هم هلته زمونږ خپل د افغانانو درمسال هم شته، زمونږ د افغانانو خپل شورا هم هلته شته ده په هندوستان کې. زمونږ خلک هلته په هندوستان کې هم ډېر دوستان، هلته هندوستان کې هم داسې دي مهاجر غوندې دي، داسې نه دي چې خدای نه خواسته هلته وخت قبولي خط قبول شوی، یا مثال هلته خپل هندوستانیانو ته زمینه برابر کړي، هغه شی نشته صاحب. هماغه اوس هم په افغانانو په نوم باندې یادیږي. زمونږ هلته د افغانانو شورا هم شته دی، او شکر دی همالته زمونږ د درمسال هم شته شورا، ټول هر څه همالته زمونږ خپل د افغانانو په نوم باندې، افغان برادری په نوم باندې، ټول هر شی موږ هلته زمینه شته دی، شکر دی. ښه، ډېر ښه. دلته تاسو د یوې شورا مشري کوئ، البته د اهل هنود سرتاسري شورا، د هندوانو او سکانو د شورا مشر یاست. تقریبا اوس په ټول افغانستان کې څومره هندوان او سکان دلته پاتې دي؟ خو زیاتو صاحب، بیا دا خلق لاړو لږ لږ خراب شو، نور اولاد لږ لږ چې مخکې خراب و. 2018 کې چې کله زموږ باندې جلال آباد کې حادثه وشوله، بیا 2020 کې په شور بازار کې حادثه وشوله، د هغې په وجه باندې دا خلک زمونږ کم نور کم خلک مهاجر شو، څوک یو خولاړو، څوک بل خولاړو. اوس فعلاً دلته په افغانستان کې، اوس په دغه 4-5 ولایته کې زمونږ خلک موجود دي، زندگی کوي. په کندهار کې دي، په ننګرهار کې دي، په غزنی ولایت کې دي، په کابل کې دي، او په چرکارو کې دي، دغه ځینو کې دي صاحب. اوس فعلاً موجود زمونږ خلک یو 45 کسان فعلاً موجود شته، نور نشته صاحب. او مخکې څومره په مخکې حکومت مخکې خو ډېرو دی انقلاب، هغه مخکې سابق وخت کې خو د ډاکټر نجیب صاحب وخت کې، هغې نه مخکې زمونږ خلک ډېر زیات و. ولکه فامیله دلته بزون کا ولو مونږ یو میلا کېدله په سخرو دو کې، جلال آباد کې د بابا نانک یو چشمه ده. او لیدل مې بالکل، ما دې راپور هم جوړ کړی. او هلته زمونږ یو چشمه ده د بابا نانک، چې هلته به خلک د هر ولایت نه به هلته ورځې به میله کېدله. نو هلته به خلک ورځې به هلته دا خیمې والې، او هلته به میله وه. نو خلک د خلکو ته به ځای نه میلاوېدلو، خلک به مخکې 10 ورځې مخکې، 15 ورځې مخکې به هلته ځان دپاره یو ځای برابرول، چې هلته ځان د خیمه ولګي. بالکل. د بابا نانک دا د پورن معاشي پروګرام هلته تیر کړي. ښه، ډېر ښه. یعنی په تېر جمهوریت کې تقریبا 3 لک شاوخوا کسان مو دلته درلودل، که کم و؟ نه، کم و صاحب،
کم جمهوریت وخت کم صاحب لیک کم کم هغه وخت کې یو زر دوله سوا کسان و دلته فامیلون او زر دوله سوا نو اوس چې تاسو دلته په ټول افغانستان کې تقریبا څلوېښت کسان ژوند کوئ نو څنګه د زړه تنګونې احساس خو به نه کوئ داسې د خطر مطر څه مسله خو به نه وي درته نه نه شکر دی خدای دی اوس خدای امارات اسلامي نه مونږ ډېر خوشحاله یو امنیت شته دی شکر دی خدای او زمونږ خلک خپل ازادانه کاروبار ته ځي کاروبار کوي او خپل کاروبار خپل غریبي کې مصروفه دي او سار ځي او بېګا راځي او خپل هغه اولادو ته یو مڼې ډوډۍ پیدا کوي او راځي په خیر کوم انشاءالله کوم ستونزه نشته دی شکر دی خدای امنیت شته دی هېڅ کوم خبر نشته مونږ بعضې مشکلاتونه وخت کې چې او هغه ټول انشاءالله په خوش شکر دی خدای اوس حل شوي دي صاحب ښه ډېر ښه مخکې ستاسې ډېری البته زموږ دغه اهل هنود ورونو په دې کې ډېر زیات ستونزې درلودې د کورو په برخه کې د هغه په برخه کې چې کورونه ترې نیول شوي او کورونه خلکو چا حق ورته نه ورکاوه مثلا ډېرې ستونزې به هغه ستونزې اوس حل شوي دي که نه زموږ ستونزې خو مخکې هم سابق هم اوس هم شته دي زموږ بعض جایدادونه او کورونه او دوکانونه خلکو غصب کړي او چا چور کړي او هغه شیونه ټول اوس موږ خپله ما سو دوه ځلې رئیس عبدالګزارا دفتر ته عریضه مخکې کړی دی او انشاءالله هغه موږ ته اطمینان ورکړی چې زر تر زره به تاسو انشاءالله بررسي به شي او انشاءالله تاسو ته حق به حقدار به وسپارل شي انشاءالله ښه بس علاوه کړي چې ستاسو ژوند دلته نور هم ښه روان شي راځم دې ته واده خو مه کړی او صاحب او څه اولادونه لري زما شکر دی یو زوی دی ښه یو زوی دی او صاحب ښه نو دغه زمونږ اهل هنود ورونه اولادونه ډېر نه غواړي که نه څنګه د اولادونه ډېر نه دي ولا زمونږ خلک خو د مخکې نه هم سابق نه هم دا و چې اولادونو ته دا شکر دی خدای د خدای داد دی چار څومره ژوي خو شکر څوک بعضې خلک شته دي چې د چا درې دي او چا څلور دي او د پنځه شپږو نه څوک د اولادونه زمونږ د خلکو زیاد نه شته دي صاحب ښه ښه یعنې اخري هغه قوي سړی پنځه شپږو پورې دي صاحب ښه ډېر ښه او بل واده دی په خپله خوښه کړی که د کورنۍ په خوښه نه خپل په خوښه مې کړی انشاءالله ښه دغه ستاسو په رسم په رواج کې د نورو افغاني ټولنو یا د نورو افغاني قومونو سره څومره توپیر دی لکه مثلا تاسو چې ځان ته کوژدنه کوئ یا مثلا تاسو غواړئ چې څوک ځان ته نامزاد کوي په څه رقم طریقه باندې پلار مور ورځي لکه موږ غوندې که نه تاسو خوښوئ څه رقم هغې دغه زمونږ پروګرام داسې چې کله کوم جلۍ دپاره خاصګار دپاره ځي خو مور پلار ځي خاصګاري دپاره ځي یو زر نه دوه زر درې زر څلور زر خاصګاري دپاره ځي بیا چېرته رضایت وشي او قسمت خبرې دي چېرته وشي نو بیا نامزاد ته انشاءالله بعضې خلک شته چې په خپل په خوښه کوي بعضې خلک شته چې د مور پلار په خوښه کوي نو خاصګاري چې کله ورځي د جلۍ په کور ته یا جلۍ پلار ته یا جلۍ مور خواته ورځي مثال دوه ځلې درې ځلې ځي راز پنځه شپږ نفر سپینګیري ځان سره وړي خاصګاري دپاره چې کله قسمت خبرې دي کله چې دا کار کېږي بیا هغه نه وروسته جلۍ والا پلار یو زمونږ یوویشت کسان هلته د هغې کور ته ورځي بیا هغه یو چای او شیرنی مرنی ورکوي چې دا تاسو دپاره انشاءالله دا جلۍ د سمال هلک دپاره ورکوي یعنی زمونږ سره دومره پکې توپیر نه لري خو زمونږ سیستم په اندغه ترتیب باندې همدا شی دی مونږ تاسو خو د افغانانو ټول همدا رید رواج دی او بیا زمونږ یو کار دی چې جلۍ والا مصرف جلۍ باندې پلار والا باندې مصرف ډېر راځي الګ بیا دومره مصرف نشي کولی ګټه بیا دا درو چې مصرف د جلۍ والا باندې راځي جلۍ باندې ډېر راځي صاحب ښه لکه هلته مثلا ستاسو والوارو دغه شیان لکه مثلا موږ چې ورته څوک والوارو یا څوک دینار لکه د جلۍ پلار ته چې پیسې ورکړي دا شیان نه شته نه نه صاحب هغه نه شته هغه نور به هغې نه وروسته هم جلۍ پلار د خپل لور دپاره ټول هغه ځای د کور سامان او څه چې د پلار په وسه کې وي هغه ټول خپل لور سره کوي ورور زمونږ خلکو کې نشته صاحب او بیا د پروګرام د واده پروګرام کې زمونږ واده پروګرام نو بیا لږ ذره تول نیسي شپږ ورځې ورځې دا پروګرام تول نیسي داسې نه چې یو ورځ پروګرام شي او خلکو ډوډۍ ورکړي او نکاح وتړل شي راوړي هسې نشته لږ شپږ ورځې تول نیسي نو د شپږ ورځې کې او دوه ورځې هلک والا خپل هغه خپل قوم والا ته او خپل هغه ځای خپلوانو ته او دوستانو ته ډوډۍ موډۍ ورکوي نو ټول پروګرام په جلۍ والا باندې دی جلۍ والا غرق دی جلۍ والا غرق دی ښه لکه ستاسو مثلا په محفلونو کې په ودونو کې دغه خواړه لکه د افغاني خواړه دي که مثلا داسې ځانګړي خواړه هم شته چې هغه د اهل هنودو یا سکانو هندوانو پورې مربوط ولري نه صاحب زمونږ خو همدغه د افغانانو خوراک دی خو بیا بعض هم خصوصا د زمونږ د سکانو د هندوانو یو دوه شیان ډېر مشهوره دی چې یو دا پکوړې دي یو دا ګلګاپې دي دا شیان دغه دوه شیان زمونږ د خلکو باندې لږ ذره مشهوره دی چې دا زمونږ خلک په شوق باندې جوړوي دا پکوړې جوړوي یو ګلګاپې جوړوي دغه شی لږ نور شته نو ټول خوراک هماغه څه چې د زمونږ تاسو افغانانو خوراک دی هماغه شی دی ښه او ودونه خو ټول په هماغه هغه کې کېږي مندر لکه مثلا دغه تاسو دا کوم درمسال زمونږ درمسال مرکزي کې کېږي د سکانو پروګرام چې دی زمونږ د درمسال مرکزي کې کېږي او د هندوانو وروڼه چې دي هغه په مندر کې کېږي